بسم الله الرحمن الرحیم کتونکو دا وخت کې زه په کوزه بازار کې د ډاکټر سیف په باغ کې موجود یم کتونکو دا هغه باغ دی چې د دې ځای د مالټې ډیره مشهورتیا د ډیره چرچې دي چې هر عوام وي چې د دې ځای مالټا ډیره خوږه او ډیره د رس نه ډکه مالټا وي خو د ده په باغ کې خوبي دا ده چې دی کله هم ګاک راځي نو هغه خپله ونې له لاړ شي د ونې نه مالټا راوشکي او هغه وڅکي بیا هم د هغې ونې نه هغه مالټې دوی هغه ته راماتې کړي د پخپل باغ کې دن نه دوی دا مالټا خرڅوي د هغې وجه دا ده چې دلته کې دا بلیک ملک هم کیږي چې اکثر نوم د پلی یادیږي خو مالټا چونکې د بل ځای نه راغلي نو په دې وجه چې کوم دی په کوزه بازار کې په دې ځای کې دا واحد ځای دی چې دلته کې تاسو ته بالکل په پیور طریقه باندې او په صحیح طریقه باندې چې کوم دی مالټا درکوو شي هغه مالټا درکوو شي کومه چې د پلی مالټا او خپله د دې ځای دې ځای خپله مالټا ده نو کتونکو دلته کې ولاړو راځئ ګورو تاسو ته راباغ هم خیو تاسو ته خلک هم خیو چې د کوم کوم ځای نه خلک راځي نو زموږ سره اوسئ آزاد ون نیوز سره اوسئ
تاسو ولته مالټي خول راغلی ا موږ دلته خول راغلی موږ علاقه ته هم کلی کا پله بازار کا تاسو څنګه ورته دي مالټا څنګه مالټا دې زبردست دی خوګه مالټا دې ټول باغون دامن باغ دې خرسيږي کا دلته هغه سان ټول لذي او یا روډ بغاړ وینو لکه تاسو دلته مالټا خرسيږي لکه روډ غاړ کنه تاسو چې دا کمرګری راغلی تاسو دلته کې روزمره مالټول راځي که فرست ټایم راغلی نه نه موږ دلته کې نه یار کال دلته نه اجو دغه ناظرین ته سوال کوم چې تاینه د مالټو مبارک بس دې ته مونږ راوځو دا هو دې کاروبار ولنن دا و چې دې د مالټا خرڅه کوي بار نه مالټا نه راولای نو نور خلک بند راځي ډیر او مشورتي هغه نور نه دی علاقه وشي ډیر مننه چې ډیر مننه اوس هم دې مالټا دې ته ودی کې دا اډوکیم غټي او دا د مالټو سر کې لګي د دې ذایقه د مالټي بشن نه وي لیکن میټه کوم ته وي او سنجي میټه بشن کوم وي مدې وخت کې پدې پلې کې زمون نه علاوه چې یو کس نیمبا شروع کړی ټیک بېګنی چا نه شروع کړی نو پلې بازار کو ګورې ډک دی نو دا رقم نه نه دی والله عالم دې هغه نشم لا ګولې خړې دې مالټا چې کومه دا بلډ مالټا دا دې ته اوریجنل بلډ مالټا وي موږ هغه دې کې بلې خړې موسم دی دې کې بوټي باګه دا ولاړې دې ته سکم دا کشن مالټا وي دا موږ راغې نه پر ایټم کم خرڅو لکه چې ملمانه راځي د لرینا کم اس کم د 2000 روپې 5000 روپې دا پټرول خرچي وي او دلته کې 1200 روپې هغه دوکا کې نخپل دې کې نه حرام کو او خلق له دوکا ورکړه نو زمون داګه چې راځي مونږ په داسې کې نه سوچنه بازار دی نه دغه خرازي دا مونږ خپل کسمر جوړ شوی دی صحیح شو ا بایشه تاسو ډېر خپل ملټا ده خمزدار صحیح ا د خورا قابلیت شوی ده ا لکه نن تاسو چې راغلی په کوم ویډیو ټمانی او تاسو ته خملټا ملا شو تاسو به دې نه خوشاله لږ ا بالکل ډېر مننه به بل ورو ولا السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه روخه تاسو ورو کوم زین راغلی موږ سوات کان جوړ راغلی ښه څنګه ملټا څنګه ملټا به تری را ملټا به په نو واتس میسج ورکړی دی خلکو ته زه دغه ته دا میسج ورکوم چې د تام بل ویزټ وکړا شي او خپل را پله ملټا چې کی وی نه یو ډېر خلک دې سیده چې هغه د پله ملټا دا ولا لګي پله ملټا یې هغه نو زم چې لکه دې سم قصص نو سو ګوري چاغه سابو دې سره شوی چې ټوکی دا باغ ته راځه خلک به ملګري مانته خپل چکی دې دې علم اجي کتل کو د ډاکټر محمد شفیع الدین په باغ ولالم چې د روډ د پاسه دا غوټې لاله او دا دنه باغ دی تاسو ټول ویډیو کتل کتل کو د باغ د ډاکټر صاحب سره مونږ خبرې وکړې دلته د عوامو سره مونږ خبرې وکړې تاسو ټول سچويشن خو کچري په صحیح مانو اوریجنل د پلی مالټا وړل وړل یا خوړل وړل نو په دغه پته باندې راشي دا ویډیو مقصد هم زموږ دی چې زما عوام تاسو پښتانه او زموږ چې سور دوستان دي چې اگر راشي یا خپل ملمانه راولي چې صحیح ځای ته بوځي چې نه د ملما په مخ کې سترګې ګوډ شي او بل دا چې هغه مالټا غوړ ته وسی چې کور کې هم دا غوړ ملمانه راځي چې هغه هم صفاتو کې نو د پلی مشهور مالټا تاسو ته کړه بیا و ما ډاکټر شفیع الدین باغ دی بامین روډ د پاسه برند دی بینر لګیدل او سیټ تم بینر لګیدل دا خبره پکې شون کې دی نمبر دی تاسو رقم کولای شئ تر بل پروګرام پورې ملک سلطان اور کی اجازه د الله پامان